د شب قدر خاورې د ژوند په هره څانګه کې ډیر با صلاحیته خلک پیدا کړي دي. د ادب په میدان کې هم د سیمې ډیر لوی نمونه زیږولي دي چې یو نوم پکې د سید ابو علي شاه بابا هم دی، خو د دوی د خدماتو او نوم نه ډیر کم خلک واقف دي. د حواله سره نور تفصیل اورو د اباسین ریډیو نتورک همکار حیات اقبال حیات نه په دې خصوصي رپورت کې. د شب قدر خورې د جون په هر څنګه کې ډیر با صلاحیت خلک پیدا کړي دي. د ادب په میدان کې هم د سیمې ډیر لوی نمونه زیږولي دي چې یو نوم پکې د شب قدر ملک آباد سید ابو علي شاه بابا هم دی. خدای بخلې د خپل وخت یو ستر عالم، مترجم، ادیب او لیکوالو، خو د دوی د خدماتو او نوم نه ډیر کم خلک واقف دي. د سید ابو علي شاه بابا د کار، زیار او شخصیت په اړه د دوی مسیح سید زاهد حسین باچا خپل خیالات په دې ټکو کې څرګند کړي دي. ابو علي شاه بابا په 1833 کې ملک آباد کلی کې زیږیدلی او په 1903 کې وفات شوی دی د 70 سال په عمر کې. سید ابو علي شاه بابا رحمت الله علیه چاپ شوی کتابونه تقریبا 15 کتابونه جوړیږي چې پاغه کې جنگنامه حسنین، مناقب غوث اعظم، در محفل، وفاتنامه، قصه بابر انصاری، کلیل دمنا، لیلا مجنون، نصیر بربری، قصه قهقها، قصه شمشاد، قصه مرغابی، بختیار، آدم درخانه، میر حاتم صاحب او مناجاتونه. سید ابو علي شاه بابا که هر څو خپل جون علم او ادب ته او پښتو ژبه ته وقف کړي وو، خو بیا هم نه کومه ټولنې د دوی په یاد کې کومه غونډه را جوړه کړې ده او نه په حکومتي او پولیسي سطح د دوی د مزار د پخولو ستابیا شوې ده. د دوی اوران ویجاړ مزار او د دوی په خدماتو چپ پاتې کېدل زمونږ د اجتماعي بے حسۍ ښکارا ثبوت دی. حیات اقبال حیات، ریډیو اباسین نیټورک، شب قدر.